افغانستان کې د راتلونکو ټاکنو په تړاو د نړیوالې دیموکراسۍ په نوم د ادارې خبرداري د 2012 کال د نوبل جایزې ته د یوې افغان ډاکټرې میرمن سیما سمر کاندیدېدل. د لیبیایي صدراعظم د خلاصون په تړاو مهم رپورټ د امریکا د دولتي دوایرو د نسبي تړل کېدو له کبله نړیوالې اغیزې او اندېښنې او په پښتو ادب کې د سپین شعر ځای او مقام هم څېړو. په آخر کې د میلمه سره د بل میلمه سره د سپورتي اتلانو د لا تشویق په موخه د هڅو ارزونه هم کوو. قدرمنو لیدونکو سلام، زه ښایسته سعادت لامې نن ستاسو په خدمت کې یم. د خبرونې لومړی مطلب راخلو. د ناتو عمومي منشي اندري فوغ رسموسن د جمهور رئیس کرزي وروستیو څرګندونې چې په دې وروستیو کې د ناتو په اړه کړې او ویلي وو چې ناتو په افغانستان کې د خلکو د رنګ سبب ګرځېدلی او په هغه هېواد کې هم محدود لاسته راوړنې لري په شدت رد کړې. ښاغلي رسموسن نن په بروکسل کې په دې اړه خبرې وکړې او زیاته کړه چې په افغانستان کې د ناتو د غړو د سرتیرو د مخلصانه مرستو نه ستړی کیدونکي زیار او قربانیو له برکته لاسته راوړنې او پرمختګونه بې ساري دي چې سترګې هم نشي ترې پټېدای. هغه ویل افغانستان په تیرو لسو کلونو کې اوږده لاره وهلې او جمهور رئیس کرزي د دې اونۍ په پیل کې د بی بی سي سره د مرکې په ترڅ کې په افغانستان کې د ناتو په کړو وړو نیوکه وکړه چې د خلکو د رنځ سبب شوی او لاسته راوړنې نه لري، ځکه افغانستان اوس هم امن نه دی. د دې ترڅنګ د نړیوالې دیموکراسۍ اداره وایي چې په افغانستان کې د ټاکنو په قانون، د ټاکنو او د ټاکنو د شکایاتو د کمیسیونونو د صلاحیتونو او مسؤلیتونو په قوانینو کې پرتې خلاوې به راتلونکې ټاکنې له مشکلاتو سره، له راز راز مشکلاتو سره مخ کړي او سر له اوسه باید د ټاکنو او د ټاکنو د شکایتونو کمیسیونونه داسې لایحې طرحه کړي چې ټاکنې رڼې او شفافې ترسره شي. د نړیوال دیموکراسۍ اداره چې په افغانستان کې له څلورو کلونو راهیسې فعاله ده وایي چې د ټاکنو په قانون کې د ټاکنو د دواړو کمیسیونونو صلاحیتونه محدود شوي او دا د دې لامل کېدای شي چې راتلونکې ټاکنې له ګواښونو سره هم مخ شي. دا اداره وایي سر له اوسه باید تدابیر ونیول شي. د ادارې چې په کابل کې د سیاسي احزابو له غړو سره د ټاکنو د قوانینو د پوهاوي غونډه درلوده ویل چې د ټاکنو د نتایجو د منلو دپاره باید نوي قوانین چې د ملي شورا لخوا تصویب شوي ښه مطالعه کړی شي. ګوندونه، مدني ټولنه، رسنۍ د انتخاباتو د نوي قانون او د تشکیل صلاحیت د قانون د موادو سزان خبر کی او د هغې په رڼا کې هم د انتخاباتو کمیسیون، هم د شکایاتو کمیسیون، هم ګوندونه، هم کاندیدان خپل ځانونه عیار کړي. په دغه غونډه کې چې د ټاکنو د کمیسیون مرستیال عبدالرحمن هوتکی هم برخه اخیستې وه ویل شول چې د سل په سلو کې شفافه ټاکنو ترسره کیدل سخت کار دی، ولې له سیاسي احزابو یې وغوښتل چې مرسته ورسره وکړي. ښاغلي هوتکی دا هم ویل چې دا ځل به د ناظرینو دپاره شرایط سختوي تر څو د ټاکنو له بهیر ښه څارنه وشي. په همدې ترڅ کې له څو کلونو راهیسې پاکستاني چارواکي ځینې انټرنیټي وبپاڼې چې مذهبي مقدساتو ته په سپکاوي او ملي امنیت ته په ګواښ تورن دي بند کړي، خو منتقدین وایي چې د حکومت دا کار د پراخېدو په حال کې دی او حکومت غواړي چې آنلاین سیاسي بحثونو ته په خپله خوښه شکل ورکړي او د عام وګړو لاسرسي آنلاین معلوماتو او خپرونو ته محدوده کړای شي. په دې هکله د امریکا غږ خبریال شیرن بن یو رپورټ جوړ کړی چې زموږ همکار به یې تاسو ته واوروي. انټرنیټ په پاکستان کې ډیر شهرت لري. هغه څوک چې ورته لاسرسی لري خپل زیاتره وخت په ټولنیزو رسنیو د سندرو، فلمونو، سپورت او خبرونو په لیدو تیروي، خو پر یوټیوب په پاکستان کې بندیز لګېدلی دی. د پاکستان حکومت وروسته له هغه یوټیوب بند کړ چې پکې د اسلام د پیغمبر ضد او له سپکاوي ډکه ویډیو خپره شوه او د خلکو د شور ماشور لامل وګرځېد. یو تن چې محمد اقبال نومي وایي چې له دې بندیزونو سره موافق دی، خو د دې بندیزونو موده ډیره اوږده بولي. اوس دا بندیز بالکل بې ګټې دی او زه فکر کوم چې حکومت باید پر یوټیوب د بندیزونو د لرې کولو په لور ګام واخلي او پر مخ ولاړ شي. د فریډم هاوس د وروستي رپورټ پر اساس پاکستان اوس یوازې یوټیوب نه بلکې پر ځینو نورو ټولنیزو رسنیو، اپلیکیشنونو او ځینو ویبپاڼو چې سیاسي او مذهبي محتوا لري هم بندیزونه لګولي دي او د خپل څار لمنه نوره هم پراخوي. منتقدین په دې باور دي چې حکومت د انټرنیټي بندیزونو لپاره مذهبي او امنیتي ګواښونه دلیل ګرځوي او غواړي چې د پاکستاني وګړو د لید لور ته په خپله خوښه شکل ورکړي.
فرحان حسین چې د رسنیو څخه د دفاع د یو ګروپ یا بایټس فار آل غړی دی په هغو دوو قضایي دوسیو کې ښکیل دی چې د حکومت د سانسور او پټو څرنو پر ضد محکمې ته وړاندې شوي دي. سانسور په هر شکلی چې وي صحیح کار نه دی. د خلکو اخلاقي څارنه په یو دموکراتیک هیواد کې د قبول وړ نه دی. د اړیکو او مدني ټولنې پر شاوخوا چول سوې کړۍ تنګه سوې ده. زه فکر نه کوم چې دا کار ترهګرۍ ته د پایټکۍ پرېږدي، بلکې زه د دې برعکس فکر کوم. د راولپنډۍ په یوه ښوونځي کې زده کوونکي د حکومت لخوا د بندیزونو په اړه بیلابیل نظرونه لري. ځینې غواړي چې د سندرو، فلمونو او علمي لکچرونو د لیدو ازادي ولري، خو ځینې نور بیا له بندیزونو څخه ملاتړ کوي. خو آشر محمود بیا وایي چې د یوټیوب په څیر پر سایټونو بندیز لګول یوازې د پاکستان پرمختګ ته زیان رسوي. نور ملکونه کولی سي چې ډېر معلومات ترلاسه کړي او زموږ څخه شوي. موږ غواړو چې د خپلو ستونزو د حل لپاره ښه سو، خو د یوټیوب بندیز یعنی څه؟ موږ غواړو چې ځان پوه کړو. د روانې میاشتې په پیل کې یوه ایالتي وزیر د سکایپ، وایبر او واتساپ د بندولو ګواښونه کړي وو. هغه څوک چې پوهیږي غواړي د ویب پاڼو د بندیزونو مخنیوی د خلکو د هڅولو له لارې وکړي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن. په امریکا کې د بودیجې د منظورۍ په تړاو کړکېچ اوس هم دوام لري او اوس هم اکثر دولتي ادارې د خلکو په مخ تړلې پرتې دي. دا ځکه چې د کانګرس غړي د دې ستونزې د حل لپاره تر اوسه پورې لا هم کومې نتیجې او یا په بل عبارت ووایو کومې موافقې ته نه دي رسېدلې. د وخت په تېرېدو دا هم پته لګي چې دا کړکېچ د امریکا په مالي او اقتصادي سیستم باندې څومره منفي اغیزه درلودلې. د مثال په توګه د وژل شویو سرتیرو د کورنیو سره مرستې هم اغیزمنې شوي. دا مرستې د همدې کړکېچ له کبله بندې شوي. حتی په دې وروستیو کې د هغو 50 تنو سرتیرو کورنیو سره مرسته چې په افغانستان کې وژل شوي هم درول شوي. د دوی کورنۍ وایي چې تر اوسه پورې یې ټاکل شوي مالي امتیازات هم نه دي ترلاسه کړي. په همدې ترڅ کې طالبانو هم د امریکا د حکومتي ادارو د نسبي تعطیل په اړه غبرګون څرګند کړی او ویلي دي چې امریکایي مشران د هیواد نه بهر په افغانستان کې د جنګي لګښتونو پر ځای باید په خپل هیواد کې دننه خپلو خلکو ته ورورسیږي. بل پلو د مصر موقت حکومت د امریکا په هغه پریکړې انتقاد کړی چې د مصر سره خپلې ځینې مرستې ځنډوي. امریکا اعلان کړی مصر ته د سلګونو میلیونو ډالرو په ارزښت مرستې یې ځنډولې دي. پام وکړئ په دې اړه دغه رپورټ ته چې زما همکار نورزی وړاندې کوي. د امریکا حکومت د چهارشنبې په ورځ اعلان وکړ چې د مصر د خلکو سره به خپلو مرستو ته ادامه ورکړي، خو د دغه هیواد سره به پوځي مرستې او د مصر د موقتې ادارې سره به د نغدو پیسو مرستې وځنډوي. امریکا وایي چې تر هغو چې په مصر کې د یو پراخ بنسټه او انتخابي ملکي حکومت د جوړولو لپاره باوري پرمختګ ونه سي، نو د مصر سره به د سلګونو میلیونو ډالرو مرستې وځنډوي. ولسمشر اوباما په دې اړه واضح دریځ درلودلی او لري، او هغه دا چې موږ مصر سره عادي مناسباتو ته ادامه نشو ورکولی. او لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ، موږ وار له مخې لا اعلان کړی و چې موږ به مصر ته د ځانګړي پوځي سیستمونو ورکول ودروو. د مصر د وضعیت د جاج اخیستلو نه وروسته چې ولسمشر اوباما یې امر کړی دی، موږ به د مرستو په برخه کې د مصر سره د خپلو راتلونکو اړیکو په اړه اعلان وکړو. ولسمشر اوباما تیره میاشت د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلۍ په غونډه کې وویل چې د مصر موقته اداره چې د پوځ ملاتړ ورسره دی، ځینې داسې پریکړې کړې دي چې د دموکراسۍ د اعاده کولو سره په تضاد کې واقع کیږي. هغه دا خبره هم وکړه چې د امریکا مرستې په دې پورې اړه لري چې مصر د دموکراسۍ په لارې کې نور څه ګامونه اخلي. د جولای د میاشتې راهیسې چې په مصر کې محمد مرسی د قدرت نه لیرې سوی دی، د اوباما ادارې د مصر سره د امریکا د مرستو په کمولو باندې غور پیل کړی دی. په مصر کې د پوځ لخوا د مرسی لیرې کول بیا احتجاجونه راوپارول چې د دې سبب سول چې امریکا د مصر په اړه په خپلې پالیسۍ باندې غور وکړي. موږ باید د مصر په اړه خپله پالیسي د څو وروستیو میاشتو د وضعیت سره عیار کړو. موږ په حقیقت کې دا روښانه کړه چې ځینو اقدامات چې په تیرو څو میاشتو کې په مصر کې د مختلفو لورو لخوا شوي موږ ته د منلو وړ نه ده.
د جولای په میاشت کې چې کله محمد مرسی د قدرت نه لیرې سو نو پوځ په مصر کې د نوي عیسوي کال تر انتخاباتو پورې نوې موقته اداره جوړه کړه. د مرسی د لرې کېدو سره بیا د تشدد نه ډک احتجاجونه هم وسول چې تر اوسه پکښې لږ تر لږه زر کسان وژل سوي دي. په محمد مرسی باندې د قدرت په وخت کې د خپل مخالفینو د وژلو تورونه لګول سوي دي او د مصر موقت حکومت وایي چې هغه به د نومبر په څلورمه نیټه محاکمه کړي. د خبرونې بل مهم خبر د لیبیا صدراعظم علي زیدان د پخوانیو بلواګرو له لاسه خوشې شوی دی. هغه د څو ساعتونو دپاره یرغمل نیول شوی و. چارواکو سمدستي د هغه د خوشې کېدو په تړاو نور معلومات نه دي خپاره کړي، خو دومره ویل شوي چې هغه نن د سهار په خړه د ترابلس د هغه هوټل څخه چې هغه پکې اوسیږي یرغمل نیول شوی و. په دولتي وبپاڼه کې خپره شوې اعلامیه وایي چې برید کوونکو د انتقالي حکومت مشر یوې نامعلومې سیمې ته تښتولی و او وړی و. د لیبیا پخوانی یاغي ډلې چې د لیبیایي انقلابیانو عملیاتي خونې په نوم یادیږي د صدراعظم زیدان د یرغمل نیولو پړه په غاړه اخیستی او اعلان یې وکړ چې دا کار دوی کړی. دغې ډلې په لیبیا کې د القاعده د نیول شوي مشر ابو انس اللیبي په نیول کېدو که د زیدان د حکومت پر رول نیوکه کوله چې وایي په ځواب کې دا کار وکړ. د دې تر څنګ چینایي مشران په برونی کې د آسیان کلنۍ غونډه کې راغونډ شوي او دا ځل اندېښنه داده چې ښایي امریکا د سیاسي مخالفتونو په نتیجه کې د حکومتي ادارو د نسبي تړل کېدو له امله د پورونو د پرې کولو توان ونه لري. د چین دولتي آژانس زنخوا وایي چې صدراعظم لی کیکیانګ د امریکا بهرنیو چارو وزیر جان کیری ته پرون وویل چې بیجنګ د واشنګټن د پورونو د کچې په تړاو اندېښمن دی. چین د امریکا تر ټولو لوی بهرنی پور لرونکی دی او له همدې کبله یې په وار وار د امریکا د پور پرې کولو د وړتیا او د پورونو د کچې په اړه خپله اندېښنه څرګنده کړې ده. تمه ده چې سبا ته به د نوبل د نړیوالې جایزې کمیټه د سولې په برخه کې د سږکال د جایزې ګټونکی اعلان کړي. د ادبیاتو په برخه کې د سږکال د نوبل جایزه کانادایي لیکوال الیس مونرو وګټله. مونرو چې اوس 2 اتیا کلن دی د معاصرو لنډو کیسو استاد ګڼل کیږي. د هغه کیسې ډیر زیات شهرت لري. د سږکال د نوبل د نړیوالې جایزې دپاره بل زیری دا دی چې د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون مشره میرمن سیما سمر هم کاندیده ده. هغه د طالبانو د راپرزیدو نه وروسته په موقت ادارې کې وزیر هم وه او په 2015 کال کې میرمن سمر په سودان کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د کمشنرې په توګه هم وټاکل شوه. ډاکټر سیما سمر اوس د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون مشره ده. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼې، په ټویټر او د VOA افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. د ادب په ډګر کې چې خبرې وشي د پښتو شعر په دې وروستیو کې د یو لړ بدلونونو شاهد دی، که بڼه وي او که محتوا. د بڼې له لحاظه آزاد شعر چې ځینې یې اوسنی شعر بولي یا سپین شعر یا هم آزاد نظم بولي زیات د پاملرنې وړ ګرځېدلی دی د ځینو ترمنځ. دا چې دا شعر څومره د خلکو په زړونو کې ځای نیولو کې بریالی دی او دا چې آیا د دې بڼې شعر رامنځته کېدلو علت د حالاتو تقاضا وه او که د وخت په لندن کې د داسې یو لیکوال سره خبر ته کینو چې د همدې سپین یې بولی یا آزاد نظم یې بولی او که اوسنی آزاد شعر یې بولی. دوه نوي چاپ شوي کتابونه لري. افغان تکړه لیکوال فدا محمد نظري صاحب ته مو زحمت ورکړی او دوی موږ سره د لندن د ستودیو څخه همدغه شیبه مل دي. ستړي مشی په خیر راغلی نظري صاحب. ستاسو د کتاب نوم ډیر جالبه دی، کاشکې لمر زموږ کلیوال وای. اول په دې اړه ووایاست موضوعګانې مو ورته څنګه وټاکلې او دا نوم هم ډیر جالب دی، بنسټ او ریښه یې دودیز افغاني. زه فکر کوم نه بریښې د سپین شعر په شان دا هم یو شانته لویدیز بنسټ لري، که څنګه تاسو یې ووایاست؟ یا لمر د روشنایی، لمر د ازادۍ، لمر د خوشبختۍ د سمبول په توګه بیخی په سلګونو کلونه په پښتو او دری شعر کې توابق لري. بله، تاسو د مولانا دا شعر اولیدلی دی: من غلام آفتابم هم از آفتاب گویم،
بالکل یعنی... دلمر کلمه سمه خو دا په جمله کې ترکیب چې تاسو رانیولای دا د یو څه لویدیز انزور مختکوي کڅنګ تاسو څه وایاست په هر صورت کلیوال او کلیوالی مفهوم هم په هر صورت ډیر افغانی او ډیر د پښتو مفهوم دی چې هم په غرب کې او هم په پارسی کې ډیر لږ استعمالیږي دا موږ چې اکثره لمر خپل کلیوال کوو یعنی روشنایی ازادي دیموکراسي ترقی او داسې نور شان چې باید پر اضافه سي چې هغه د روشنایی او لمر سره تړلی دي موږ غواړو چې موږ کلیوال سي یعنی دایمي راته پاتې سي همیشه راته پاتې سي تل راته پاتې سي داسې نه وي چې موږ میلماوي سر پلاس او لار سي ډیر کولای ډیر کولای د خپل کتاب پڑھ وای څنګه مو په خپل د آزاد شعر سره تاسو علاقه پیدا کړه ځینې د سپین شعر سره مثلا اکثر کوو وایو دا به بالکل داسې واضح هم ده چې دومره زیات علاقه نه لري او یا هم اورېدل یې په غوږ کې سم نه راځي ځکه هغه سندریز وزن چې په غوږو ښه لګېږي یوازې په هغه شعر کې ده چې وزن او قافیه پکې په نظر کې نیول کېږي د کار له اړخه هم زیار غواړي په دې اړه یو څه وایاست خپل کتاب په اړه تاسو ته خو باید د کتاب اول د شعر په باره کې درته وایم چې د سپین موجودیت یې د تور و ژړ و سور په مقابل کې نه دی سپین بودن د انګریزي د بلانک یعنی خالی څه دغه دی لکه یو بلانک سپینه کاغذ سپینه فورمه یا داسې شی کله چې دا تقریبا نیمه پیړۍ در مخه ایران ته ورسېدی د غرب او اروپا څخه د ایران ډیر پرمختللی شاعر شاملو هغه سپین وباله او په دې ترتیب دا په ایران کې شعر سپید شو او پاته سو افغانستان تم تر هغه وروسته رالی او تقریبا نیمه پیړۍ په افغانستان کې دی لیکن وده په افغانستان کې ډیره سوسته وه درک د سپین شعر څه نه و او سپین شعر د آزاد شعر سره ګډیږي تاسو ته یو وخت خبره عرض کوم چې آزاد شعر هغه شعر دی چې قافیه نه لري وزن لري هغه ته نیمایي وزن په ایران کې وایي اما سپین شعر هغه دی چې وزن او قافیه دواړه نه لري لیکن په سپین شعر کې تر ټولو غټه خبره تخیل او انځور او تصور دی ځکه چې هر شی چې تخیل ونه لري که وزن ولري که قافیه ولري که ردیف ولري هغه شعر نسی بلل کېدای هغه ته ساده نظم وایي د شعر تر ټولو جامع او معنې تعریف مخیل قلم دی یعنی هغه خبره چې تخیل ورسره وي ځینې شاعران وایي چې د همدې تخیل د رسولو دپاره او یا د پیام د مفهوم د لا بهتره رسولو دپاره دوی تر یوه حده پورې وزن قربان کړی ده ستاسو په نظر آزاد شعر څومره د خلکو په زړونو کې ځای لري همدغه اوس په افغانستان کې او چې ریښه یې د لویدیز ادب څخه ده نو د پیام په رسولو او د فرهنګ او ژبې په پرمختګ کې ونډه څنګه ارزول کېږي ختیز کې په هر ترتیب شعر موږ ته د باندې څه راغلی دی مثلا منظوم دیوانی شعر هم د عربو سره غلی دی بیا د درج بيدلارې څومره سره غلی دی لیکن دا وخت غواړي تر ټولو خبره دا ده چې د شعر ژبه ساده سي د شعر په پارسي ژبه کې هم د آزاد شعر یا په اصطلاح د سپین شعر ژبه ډیره ګرانه ژبه ده که تاسو د فارسي ژبې آزاد شعر یا سپین شعر ویونکي ټول وګوري د داسې خبرې کوي چې خلکو ته اپلاک ښکاریږي خلکو ته مجهول ښکاریږي ما ډیر کوشش کړی دی چې داسې کار وکم چې ژبه ډیره ساده او عامیانه وي خو مفهوم کوچی او بازاري نسی هغه باید ډیر لوړ د اسمان کنګرو ته په اصطلاح ورسیږي په دې خاطر زه وایم که چیرې موږ کار ورته وکړو خلک ورسره آشنا کړو خلکو ته مفهوم راوباسو د دې لپاره زه مستقل کار لرم دوه کتابه مې چاپ دي دوه تر چاپ لاندې دي او پر یوه بل هم کار کوم او ځم افغانستان ته تللی وم هلته مې پر دې کې کار کړی دی او کار ته نور هم دوام ورکوم ډېر ښه نو هلته په افغانستان کې وایاست چې په همدې برخه کې به کوم فعالیتونو ته دوام ورکوئ آیا ځینې کسانو ته به په دې برخه کې لارښوونه وکړئ ستاسو په خپله پلان څه ده په افغانستان کې چې هلته ورځئ د ادب په چوکاټ کې البته د شعر په باره کې خو اول باید درته ووایم چې دا نیمه پیړۍ په افغانستان کې سابقه لري
ایت شاعر د پښتو تقریبا زر نه پیژنم چې هغه د لږ ډیر ټرای یا کوشش د دې کار د پاره نه یې کړی. په دې خاطر ډیر شاعران دي چې د لسو شلو دیرش شعرو په هکله لري یا تا زیاتره لري، لیکن زه چې یو مستقل دیوان دی چاپ شوی وي، مستقل کتابونه دی چاپ شوی وي، دغسې البته زما د معلوماتو له مخې څخه تر اوسه پرې نسته. نو زه چې افغانستان ته ولاړ سم، په افغانستان کې خو اول مې پلان دا دی چې د پښتو شعر په نامه یو درې میاشتنۍ مجله راوباسو چې هغه د پښتو ټول اشعار آزاد دودیز او دا نور یوازې شعر د شعر تیوري د شعر درک ته وي. دا مجله تقریبا د نړۍ په ټولو هیوادو کې سته، په ایران کې وه او په داسې ملک زه نه پیژنم چې په دې هکله دې مجله نه وي بېله موږ څخه، چې یوازې و دې کار ته اختصاص شوی وي. نو د دې لپاره مې البته بودیجه او هغه کار هم خپل دی، په دې خاطر یې نه غواړم ډېر پر دغه پر خیراتو پر فقرو یې تکیه کړم. ډېره زیاته مننه کور مودان، تاسو ته لا بریا غواړو، او کله چې بیرته راستون شئ بیا به هم تاسو سره د سفر په اړه او هلته ښایي په کابل کې تاسو سره ستاسو د فعالیتونو په اړه هم تشکر خبرې وکړو. خوشحاله اوسئ. تشکر، زه بیا نه راستونېږم، هلته پاتېږم. تشکر، مننه ستاسو، ډېره مننه تاسو ته، کور مودان، خوشحاله اوسئ. مننه مننه مننه. او اوس هم د سپورت برخه، د افغانستان د فوتبال غوره لیګ سیالۍ خپل وروستي پړاو ته رسیدلې دي. د شاهین آسمایي لوبډله چې د افغانستان د مرکزي زون او د سیمرغ البرز لوبډله چې د شمال استازیتوب کوي د پایلوبې دپاره چې سبا د جمعې په ورځ سرسره کیږي خپل چمتووالی نیسي او ښودلی هم دی. د دغو لوبډلو چارواکو نن په کابل کې په یوې خبرې ناسته کې د سبا ورځې د پایلوبې دپاره د لوبې او د خپلو لوبډلو د لوبو په هکله معلومات ورکړل. د افغانستان د فوتبال غوره لیګ کمشنر شفیق الله ګوهری وایي چې د غوره لیګ لوبو له ترسره کېدو سره افغانستان ته د نړیوالو په تیره د فیفا پاملرنه زیاته شوې ده. د سیمرغ البرز د فوتبال کپتان ندیم آشنا تلویزیون ته وویل چې دا دویم ځل دی چې لوبډله یې پایلوبې ته وروزي، او له بلې خوا د شاهین آسمایي لوبډله چې تېر کال خورا کمزورې وه خو سږ کال پایلوبې ته رسېدلې. د لوبډلې کپتان حمید یوسفزی وایي چې لوبغاړي چمتو دي چې سبا د اتلولۍ دپاره هلې ځلې وکړي. انشاءالله آمادگی نیولې د سبانۍ مسابقې دپاره چې تر څو پورې موږ وکولی شو، زموږ لوبغاړي ټول آماده دي چې موږ وکولی شو دا کپ کابل ته تقدیم کړو. د یادولو وړ ده چې د افغانستان د فوتبال په غوره لیګ سیالیو کې د اتو زونونو لوبډلو ګډون کړی دی چې د اګست په 1 نیټه پیل شوې او سبا پای ته رسیږي. قدرمن لیدونکو، افغان ورزشکارانو په دې وروستیو کې د خپل زیات زیار خواګه میوه هم څکلې. په ګڼ شمېر ورزشي ډګرونو کې دوی د افغانستان لپاره ویاړ ګټلی دی، که په هیواد کې دننه دی او که بهر. د افغانستان د فوتبال د ملي ټیم بریا، ورپسې د کرکټ د ملي ټیم میړانه، دا ټول د افغانانو دپاره په وار وار د ستایلو وړ مسله ده. د افغانستان حکومت هم د دوی د نازولو دپاره ځانګړي مراسم او خاص تدابیر ونیول. په همدې ترڅ کې جمهور رئیس کرزي د لومړي ځل دپاره داسې یوه ځانګړې کمیټه هم ټاکلې چې د افغان اتلانو د راتګ چمتووالی ونیسي، او راتلونکې شنبې ورځې ته د افغانستان د کرکټ ملي اتل ټیم کابل ته ستنېږي چې د هرکلي دپاره یې خلک هم لیواله دي. په همدې تړاو د کابل په ستودیو کې د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایوي رئیس نور محمد مراد صاحب ته موږ زحمت ورکړی چې ترې په مننې ورته ښه راغلاست. وایي مراد صاحب، تاسو تل موږ په زحمت کوو، ډېره مننه، ستړي مه شئ. د دې ځانګړې کمیټې په اړه که یو څه خبرې وکړئ. په پیل کې د کار پر ګټو چې لومړی ځل یې هم دی، که یو څه رڼا واچوي په تړاو یې د ورزشکارانو غبرګون څه ډول دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شایسته جان، ډیره مننه تر سلامه خط تاسو ته او د تاسو تلویزیون له طریقه ټول افغانان ته دې بریا مبارکي وایو. افغانستان ملي لوبډلې وشو کولی د لومړي ځل لپاره 500 ورځو جام ته لاره پیدا کړي، سي ډیر غټ زیری ده. دا یو کمیسون البته زیاته امنیتي بڼه لري، سي دې لپاره جوړ شوی ده چې موږ د ملي اتلان کله سي د میدان وایي نه تر لوبغالي پورې راځي، دوی د امنیتي تدابیر ورته ونیسي، او د دې ترڅنګ فکر کوم
خپل رئیس جمهور لطف کړی دا او دوی ټول غوښتي دي په شمول د مونږ یو څو اداري کسان چې هغه هلته ورشي نو البته ډوډۍ بلنه هم ورکړې ده او نور تدابیر خپل کرکټ بورډ اداري ورته نیولي دي چې څنګه دا ځوانان راشي په میدان کې او دا د مونږ ملي اتلان له نږدې وګوري له ولایتو څخه مونږ غوښتنې ترلاسه کړي یا پیشنهادات چې هغه غواړي چې ځوانان له ولایتو هم ورته راشي خو ګرچې مونږ دومره ډېر ځای نه لرو په لاس کې په کابل لوبغالی د مونږ یوازې 14,000 کتونکو ځای لري نو مونږ هغو ته خو داسې ویل ستاسو به په تلویزیونو په پردو وګوري او البته د کابل مینوال به کولی شي چې هغه لوبغالي ته راشي او خپل ملي اتلان د میدان هوایي نه بدرګه کړي تر لوبغالي پورې او تر لوبغالي کې به انشاءالله نږدې وګوري ډېر اله یعنې تاسو د افغانستان د کرکټ ملي ټیم د بیرته ستنېدو په تړاو د ترتیباتو او د دې کمیټې د کار څخه راضي یاست او ترې خوشحاله یاست تر دې دمه البته بله بلکل هم داسې د شایسته جان ډېر ښه خلک هم مثبت غبرګون ښیي د دې تشویق په اړه په خاصه توګه په ټولنیزو رسنیو کې زیات شمېر دوستان هم ستاسو زیار ستایي د لوبغاړو او ستاسو یو مهم ټکی چې دوی ورته زیاتره اشاره کوي دا دی مراد صاحب چې دوی د دې لوبغاړو د زحمت قدر کوي یوه ویلي وو چې د سیاستوالو پر ځای د دوی خدمت هېواد ته د پام وړ دی په دې تړاو د ورزشکارانو مسؤلیت آیا دوی دغه درون مسؤلیت چې د دوی پر اوږو دی دوی دا درکوي او پیام یې څه دی شایسته جانې همیشه مونږ سره سي هم کله نړیوال مطبوعاتو خبرې دي د مونږ یوازنۍ یا د لوبغاړو په نمایندګۍ مونږ ته هم دغسې مونږ دوی ته وایو چې دا د افغانستان ځوانان نور خپل د کرکټ لوبډلې طریقه خپلو ځوانانو ته دا پیغام ورکول غواړي چې په نشته امکاناتو کې افغانستان ډېر څه ترلاسه کولی سي دا د افغانانو د ځوانانو تعهد ښیي نړیوالو ته او دا د افغانستان د ځوانانو هغه جرأتمندانه ویاړونه ښیي نو انشاءالله له دې که هدف هم دا ده چې مونږ څرنګه هم نور ځوانانو ته دا پیغام ورکړو چې دوی که په هر بخش کې وي پرته له سپورته دوی کولی شي خپل لاسته راوړنې ولري او همدغه علت دی چې مونږ تاسو شاهد وایو مونږ یو څو ورځې مخکې د خپله د معارف ورځ هم ولمانځله غوښتلم چې چون کرکټ د ځوانانو ډېر خوښ ده یا د ګوټ ګوټ د ولایتو کې دا خوښېږي نو د مونږ کوشش کولو چې د خپل ملي اتلانو طریقه نورو ځوانانو ته دا پیغام ورکړو چې بله یو وروستۍ پوښتنه وخت ډېر کم پاتې ده د راتلونکو لوبو دپاره تاسو څه ډول مرستو ته څه ډول ملاتړ ته اړتیا لرئ ځکه دا ډېرې مهمې لوبې دي البته وخت زیات ورته پاتې ده خو چمتووالی ورته هم باید زیات وشي مهرباني شایسته جان ډېره مهمه پوښتنه ده مونږ حتی 1500 ورځې پاتې دي او د ورځو په اساس باندې پلان جوړ کړی ده او مونږ نه غواړو چې یو هېواد تر دا د مونږ د سفر اختتام نه و بلکې د مونږ یو د نوړي پړاو سفر مونږ شروع کړو چې هغه باید مونږ په نړیوال جام کې ښه لوبه وکړو او ښه بازي وکړو نو د دې لپاره پلان هم جوړ کړی ده خو یوازې غوښتنه دا ده د خپل دولت له طریقه هم چې د نورو داسې بشپړ غړیتوب لرونکي هېوادونو د وزارت خارجه له طریقه هغه دې ته اړ کړو چې له مونږ سره لوبې وکړي تاسو ته معلومه ده مونږ کې استعداد شته خو یوازې د ظرفیت سازي لپاره لازمه ده چې مونږ له بشپړ غړیتوب لرونکو هېوادونو سره لوبې وکړو نو هڅې مو شروع کړي دي نو خدای دې وکړي چې بالخصوص د همسایه هېوادونو لکه هند پاکستان سریلنکا او بنګلادیش له دوی سره لوبې به انشاءالله مونږ دې ته چمتو کړي چې مونږ له ډېر ښه وړتیا وکړو او تاسو سره د ټول افغانستان ملاتړ تاسو له ځانه سره لرئ تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو د لا بریالیتوبونو په هیله ځوان فکر او روښانه فکر خاوندان یاست او په مټونو کې هم زیات زیار وباسئ نو تاسو نه ډېره زیاته مننه خوشحاله او بریالي اوسئ قدرمنو لیدونکو د نن ورځې پوښتنه او ستاسو نظرونه حکومت باید د اتلو ټیمونو د لا تشویق لپاره نور څه وکړي د هغوی د نازولو دپاره د وروستیو تدابیرو په تړاو ستاسو غبرګون څه دی نقیب الله جلال آباد څخه وایي باید چې د ټولو اتلانو دپاره ښه سهولتونه برابر شي د هغوی معاش باید وټاکل شي او په ټاکلي وخت ورکړ شي ځکه ورزش یوازنی شی دی چې په افغانستان کې د ملي وحدت مزي ټینګ نیولې دي نور نو تاسو ټولو نه مننه کوو موږ به بیا هم تاسو سره د خبرو اترو په لړ کې مل اوسو تاسو نه زیاته مننه زموږ د خبرونه اوس سرته ورسېده وخت ډېر کم دی شپې ورځې په خیر علامه ملک